د حلقه نشپک کوز درنه د پاکستان تر انصاف امیدوار محبوب شاه په دریش په تزر سلور سو سلوی خټونو سره خپل سیټ ګټلو کې کامیاب شوه او هم داشن د پی کے سوار لسم نه د تر انصاف همایون خان په 19600 وټونو بریا موندلی د دې کامیابی وروسته د کارکونانو او سپورټرانو د مبارکۍ سلسله روانه ده د مشرق ټی وی سره په خصوصي خبرو اترو کې د پی کے سوار لسم کامیاب امیدوار همایون خان وایي چې د علاقې خدمت پکوي او د روایتي سیاست نه بډډه کولای شي زه خو د ټول نه اول ستاسو د مشرق ټی وی ته دیو ملګرو ته او د دینځي عوام ته د ټول ته سلام پېښ کوم د شکریا ده کوم او چې کوم زموږ په ملکی زړې سمنسوبې سي شوې دي چې هغه منسوبې په کاغذونو کې غوډې ریخي وي خو په ځمکه باندې نه ښکاري زما به ان شاء الله دا کوشش شي چې دا غیزه انکوایري وکم په دې کې کوم ټیکداران دي کوم خلک دي د ملويس دي څو برج دا صفې مونږ نه کړي عمران خان به د ملک بسته کوي زب ان شاء الله چې دې حلقي بستا د دیر په تاریخ کې په اول ځل جماعت اسلامي خپل ټول سټونه بایلل بلخوا تحریک انصاف په دوه قومي او سلور صوبایي سټونو کې بریا موندلې همداشان یو صوبایي سټ د عوامي نېشنل پارټۍ حاجي بادر خان په خپل نوم کړی د ان ایچ پک د تحریک انصاف کامیاب امیدوار محبوب شاه د میډیا سره د خبرو په محال وایي ډېر شکریا ادا کوم چې په موږ باندې دومره اعتماد وکړو چې موږ دا سټ تقریبا 27 ځلې باندې موږ وګټو لکه زموږ توقع هم ډېر زیات وو او خان صاحب چې کوم دی هغه وټه ما خپل ذاتی یو ووټ خپل بدا ټول خان سی ووټ او د خان سی مینا او ان شاء الله عوام سره مینا کوي او خان سی وزیر اعظم د خیر سازي کيو طرف ته ام ام اي پي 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 ان پي او نون لیگ خپل شکست تسلیم کړي نو ولې بل خو د کامیاب امیدوارانو د مبارکو په شمول هر خو د جشن سما ده عوام د دیر په تاریخ کې د پی ټی آی دی بریا ته ډیر خوشاله دي په دې عام ټاکنو کې دازل د ځوانانو او زنانو شمیره د نور کلنۍ په نسبت یو پدوا احسان دانش مشرق ټی وی دی پاین